ما تقریبا سډیر مو د مخ کې واقعا بیان کړی و. نو د بازو ملګرو د دې بیاناتو د اوریدو پته ال سړی ته لګی چې تاسو رابطه وکي و یره تاسو دا واقعا بیان کړ خو د دې حصا یا مون اوریدل نه دا یا مو اوریدل د بل چا نه دا غدا سي استاد دې اوریدو سره. نو یو خدا خبرې چې مون اکثر واقعات لګ لګ بیانو. دویم الله دې ستاسو زمونږ په خپلو مشرانو باندې اعتماد برقرار وساتي. ما له خو چې څومره ملګري راضي یا زما بیانات اوري هغوی ته زما ړومبی درخواست دادی چې رونو زه د ځمکې په سر هغه فقیر او لاوارث او مسافر بنده د الله یم چې مزما بدل اخلی نه د چا نه بدل اخلم. کچارا سره بدو کړه اوم د الله د رضا د پاره ما د مرګ نه وړاندې معاف کړی دي او کچا سره مانس زیتې شوی نو دا غوی نه د الله د رضا د پاره معافی غواړم. ځکه زما د محبوب مبارک د هغه رضا په دې کې ده چې انسان کې دا صفت وي چې دا عفو کوونکی وي. نو زمونږ استاد د خطبې د اوریدو مقصد به ان شاء الله تعلیم وي، خودنه به وي، او بیا به دا خودنه زده کول او بیا د دینه رسول او خپلم پر عمل کول او نورم عمل ترا بلل. نو زه د ټولو مسافرو نه خوشحاله یم، ټولو ورونو نه خوشحاله یم، دلته یې پاکستان کی نوری دنیا ګډ ګډ کی. یو خدا خبره ده چې اکثر ملګری مطالبه ده دی خبرې کوي او سو کسانو چې تاسو د ابو سلمہ رضی الله تعالی عنہ واقعا بیان کړی ده خو یو مهرباني ده وکړي چې دا ابو سلمہ د دې سلمی د پلار نوم څه دی؟ یو او دا د کمی قبیلی سره تعلق ساتي. او بیا هغه واقعه وي تاسو نیمیا کې پرې خودلې دا یادا چې دا د کم ذرایع دي او په دې باندې دارونه بیان دنیا ته رسئ نو یا کې دې شو ټکړه پاتې شوي. نو زه ډېر خوشحاله شم. نو ما نن آیات کریموم دا تلاوت کړم به دا چې اسلام کې پوره داخل شي ټول وي اسلام کې بیا و اسلام کې ما ته بازی ملګری و استاد ارون صرف په درود شریف کې ډېر مړانی دي. نن سبا خو دنیا داسې ده کنه چې پچا دا درود هم خنه لګي الله دې رحم وکړي. خصا عجیبه غوندې هوا راوالو وتله که څوک درود شریف وای په هغې باندې هم څوک نامک دي، که څوک پټکې په سرئ په هغې هم نامک دي، که څوک یې نه په سرئ د هغې دپاره دلایل ګوري. لکه پرون زه یو بیان لتلی وم په لاره کې دغې ملګري راته بیان واورېدلی او مولانا صاحب د نر بچی او مال دا د سړي زوی دی. مولانا خو نه دی ځکه چې دا د آخري زمانې دی ته تاسې کلارر وتئ که څه بلا کالر سن متاخلي سکالر دی که بالر دی دا سکالران دي اوس او فخر کوي دا سکالران او بیا وایي دا ویډیو واورئ او بل ته نشر کوي او بل ته نشر کوي. الله اکبر دین نه څه ډوکې او مسخرې جوړې شو ناغه بوټانو سره منظم کوي مسم پہ کوي او جماعت هم پکې تلی شي تا دې خدای زما جماعت تراولی ته به زما د لیونی پیسله بیا وګوري. والله بالله چې پتا ما حکومت لس کرتې پانسی کوي زه تا نه په ولاړه سر منه وباسم او پتا لعنت ستا په اوریدونکو لعنت او ستا په دې جرأت لعنت چې ته خلقو له دا جرأت ورکې چې یاره بوټونو سره مونځ کېږي. بدبخته بې ادبه انسانه جمعتونه دا شعائر الله دي، د دې تعظیم الله وي ومن يعظم شعائر الله. ته که د پښتون او د نر بچی ته خو کور ته کټ ته پیزار سره وخیجه
چستانه غ پیت پوزه خزس پوزه پرې کوي کنه پرې کوي در کته د نر او پختون بچي تا غ دونی مزور روپو پرش باندې ته سپلو سره وګرزا نو کستا خزه پختنه ای تانه بسرمنه او باسي دا د ناشکر انسان کار دی چا کار دی ناشکر انسان کار دی نو دنیا تاسو له دا ترغیب وزر کوي بټونو سره مونږ کوي پټکې ضروری نه ده تسبیح پکې چارا وستی تا خبرې دي تاسو موري ځوانانی موري مانن خدای گواه ده کوم منزل بیان ته میړو اغا پختو یو متل دی خصوص در تکوم و زما دا بیان دا ټوکړه لګ زر دنیا ته ورسوي چې خدای ته وګوري الله لوی ورزه ته وګوري چې دا هغه چې خبرې موري چې تا د سور لسو کاله نرست څومره علما راغلي دا غوینه دنه دی اوریدلی اوس بوري به تاسو اوریدلی چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام یلکا بار بار دوی یو خبره پیش کوي یو حدیث پیش کوي چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام په هزار سره څه کړی دی منس کړی دی زه تاسو ته بار بار وایم ما په مخکې جمعه باندې د راهب واقعه بیانوله د نبی علیه السلام دولس کاله عمر شام ته روان او د قریشو ډیر مشرانو نبی علیه الصلاه والسلام سره چې کله محبوب مبارک په غونډۍ باندې اوچت شو صحابه ورسره و هغه مشران د قریشو ورسره و انا لله و انا الیه راجعون قریشو مشران ورسره و او په غونډۍ اوچتېدو نو راهب د خپلې عبادت خانې نه چې عالم د تورات او د انجیلو د هغې ځای نه را ووتو په منډه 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 باندې چا ته راغې ټول وایي چا ته راغې الحمدلله څه مشرانو فوراً ویل نبی علیه الصلاة والسلام ته ډېر شکر دی بیان باندې لږ ځان پوهوي زما هم زړه خوشحاله شي والله زړه مې دعا درته ووځي چا ته راغله صلی الله علیه وسلم ته راغې او دلته د قریشو مشرانو پنډونه کې خودل بارونه کې خودل عرصه کې خودل نو داغی عدد دا او چکم زی به دمه کولا نو ټول سامانونه د سفر به کې خودل محبوب مبارک د دولس کالو عمر دی او دا راهب راغ او په دې خلقو کې قتل نو ناګهانه نظر په چا پرې وتو په امام الانبیاء یخواله دسترګو د بیبی امینی او عبد الله جناب محمد الرسول الله صلی الله علیه و آله و اصحابه و ذریاته اجمعین آغ راهب ورتوی لاس دا قاپوگ مبارک باندھ کے خود لاس مبارک نئی اونی ولو او مخاطب شو قریشو تا اے قریشو د دی ولی سوک دے د دے سردار سوک دے د دے مشر سوک دے دی د چا سر راغلے دے ټول قریشو ابو طالب سیب تا اولی دل دا علی سیب پلارتا ورتوی دا اغا مشر دے چی دا ماشوم ور سر دے ورتوی افسوس پتا سو باندے دا پی جنئی کنا دا ددیز دراتلو قابل ندے دا مولی راوستے کرمیان خبر شو دا بدر نہ قتل کی دا دلت مراولی دا محفوظ اساتی سرداری کونے صلی اللہ علیہ وسلم حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام توی اے بچڑیا تا تا روٹے کوما تال سکوما روٹے در تکوما لیکن آغا روٹے محبوب د برکتا ٹول قریش مشران تے اکڑا چکل راغ قریش مشران ورتوی دا تس پی جنی دا
جواب ټول الله کوي دا ته دا سپی جنی دا سوګ دے اغه راهب د تورات او د انجیل عالم ورته وي اے د قریشو مشرانو کلا چې تاسو په دې غونډې را اوختلې ما پسترګو لیدل چې کانی مرا روان دي ونی په سجده باندې پریوتی دی ورتا اے عزیزانو دا راهب عالم وی وی ما اغس اوری دل چتا سے نوری ما اغس لی دل چتا سو نکتل او زپویم پا دے باندے دا تورات مسئلہ دا زپویم آپ دی چتا دا انجیل مسئلہ دا نکی سجدہ نوی صلاة و سلام بوٹی او کانی مگر دو وقت پا نبی باندے وائے ار یو ونی او کانی آواز کولو پتا دی درود و سلام وی پتا دی درود دو لسکال عمر دے داد نبی علیہ السلام دا نبوت نوڑان دی معجزی دی دا اغس دی چی حراسات ورتوی پیغمبر علیہ السلام دی لارو کورتا و روٹای روڑا ٹولو قریشو تای درست خان برابر کو تاسی چکلے و مشر راگوالی نو آگی دسا لالاوی گڑا لالاوی چیلے لالاوی خیستت و عام مرتکوی نو آگا دا ٹول گڑ خوری سا نو آگا لگا اغری نور ملمانو ورسارا ٹول لگیوی و ٹولی ورسارا خوری دا عزت تے دا او دا گوری خلاف سنت عمل ندے زمان دا بازی خلق دی اللہ پاک رحمو کی اغوی دا سی عجیب عادتو نی دا سوچ غلط تے کوئی دا ہر ملما اکرام کوئی زمان محبوب مبارک دا ملما اکرام کرے منگ دا ملما نا اکرام گوڑو یو زیت الارم بیان تا نو چھے الارم زمان دا دے طول رونن لگ جدا عادت تے نو آگی سپنگی رہو مولانا سے باقا اوپر آواغ سے ماتے اوبا چھوڑو مول بابا سے بیتا تا چھم تو خو زمان مشر عالمی اوی دا زمان دے اللہ ارمان دے مال زمان ارمان دا دے چھتا تا واچھوم لیکن مسئلہ دا دا چھ دلتا منگ تا رازی ملماننو منگ تا پکار دے چھ منگ اکرامو کو زکا دا محبوب حدیث تے مشکات شریف راوڑے او عزیزانو ٹولی تا زکا اوروم زمان محبوب چھ دنیا نتلو دا لگلنو لگا ٹکڑا در تا بیانوم چھ لگ پوشی ور باندے زمان دا پختانو دیر روایات نا دا سنت خلاف ندی دا سنت موافق دی زمان دا پختانو دیر روایات دا سنت دی وجن پختانو وفد چھ پیغمبر علیہ السلام لتلیو نو چھ حضور پاک علیہ السلام ویل زمان اسلام منگ لدا دعوت را کئی او دا خودن را تا کئی چھ دم علم اکرامو کو پختانو ورتویل یا رسول اللہ زمان خدا فطرت دے چھ دم علمانو قدر کو سبحان اللہ سمرا خوندے ہو او بل دا چھ پا وعد باندی وفا وی اید اللہ حبیبا من وعد خلافی نکو و بیا وی اید اللہ حبیبا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منگا تا دین حکم کی چھ حیاء والا زندگی اختیار کر سوالا اگر توی زمان زنان دیر پا حیاء گرزی حضور پاک علیہ السلام ورطا دعا کردا اگر دعا ورطا کردا دی وفد تا نو باز علماء اولی کلی چھ دا وفد دا پختانو وفد نو زمان دا پختانو چھ وران شوی دا دا بنی اسرائیل اولاد دے لگر تب بھئی من خود پو دا بنی اسرائیل اولاد نیو آن من دا یعقوب علیہ السلام بچیو انشاءاللہ پاگی فخر کو خوکت دا اسرائیل خیدا صدیان نو من دا نیو گورے خان من پختانو وفادار دا سنتو یو من با دا چا احسان نہی رو محبوب مبارک با دا چا احسان نو آخیری خبر ایداوا کل چی جبرائیل علیہ السلام راغے نو حضور پاک علیہ السلام توی اید اللہ حبیبا اللہ رب العالمین تا تا اختیار در کرے دنیا جون غرکے کہ اللہ وی ما ترازے خوگورے اید اللہ حبیبا اللہ مشتاق دیستا اللہ انتظار کئی تالرا ما یلیق بشانی ہی ستاخ پل اخو خدا محبوبی زخ پل رب انتخابوم چیز اللہ تلارشم
نو صحابی راجا مکل زما مقصد دی خبر نه دی صحابی سکل صحابی کرام تو اے صحابی کرام تاسو تمازون بعد کتاب اللہ پر خود لے دے سنت می در تخبل پر خود لی دی د کتاب اللہ نے اعراض مکوئی زما د سنت نے اعراض مکوئی او چی کل تاستا وفد نرازی داغی اکرام کوی اغویتا دروٹی او دتعام انتظام کوی زکا چی دا زما خوا خدا چی ملمت تاسی نخپا نشی نو یاد ساتی دا سنت عمل دے چی دا ملمت بسکو دا ملمت با عزت کو دا ملمت با اکرام کو ملمت با غار ورکو ملمت با دا زان نخپا کو او بل عزیزانو محبوب مبارک ورطویلی زمان بعد اسے نا چی تاسی پا نور شکی خویزو گورے امت پا تاسی نا یاری گم چی تاسی با مشرکان شئی ووری دی حدیث الفاظ دا دی تاسی با شرک ونکی خو یاری گم پا دے باندی چی دا مال پا محبت کی با تسی دننا شئی زبم در نا حیر شم دا دا حیر الفاظ دل تنیشتا معنی دادا که تاسی دنیا پا محبت کی لاری بے با تاسی دی یو بالقتلونم کوئی تاسی با یو بالقتلوئی او ما غا وخر آغے نن مسلمان مسلمان اس پیسی سشے دے ایس شے ندے دا دولت دا دنیا نندے و سبا ندے اللہ دی منگو تاسی دا جن پٹولو مراحلو کی نو غرض میں دا حدیث پاک نداو چی دا ملمانو اکرام پکار دے دا سنت عمل دا نبی علیہ السلام اخیری وصیت تے ملمہ کی سو صفات تی ملمہ کی یو صفت دا دے چھ دے سر اللہ رب العالمین دا غب پزر کی انقلاب دا ایمان راولی چھ تانا خواہ عدتو نا یاد کی کنا تا علم تا امام تا دا نبی علیہ السلام وارث نو دا ملمہ اکرام بکو انشاءاللہ پا ملمہ باندی با خرچہ عبادت گنو او دویم دا محبوب مبارکو فرمائل پا خپل مینس کی درور والی جن بطی روی یو بل تبزر کی کینی او بغض او حسد نساتی زکا حسد اغا بدرنگ بیماری دا چی دا دا انسان اعمال دا سی سیزی لکا وچ خشاک دا چی تلی ورطا که ورس ختم نو حسد او کینا زکا ما یو خبر کریم وا یو زل فرعون سر شیطان مکالمه اکڑا فرعون وردویلی وی دا یو واقعہ ذکر کری پا حدیث کی معنی دلی دلی خواہ تاریخ دا بازی واقعہ دا کتابوں نے ذکر کری خو اسے نا چی گورے حدیث نہ دے خواہ بے با گناہگار شم وی شیطان ورسر مکالمہ و خبری کولی فرعون تا وی فرعون ویم وی سرنگ چل دے بس خواہ چل دے گورا خودے رزقم در کلو باچائیم در کلا عرصی در کلو تا بیولز خودے ما اگا وردویلی بیڑا د اتیا اشپک سو کالای دی پریشتو سر ایوزے مجلس ترکو بیڑا دی غر کشت تولی راغلی تاولی دا اللہ نا انی حرافو نو فرعون تاوی چی فرعون استاو زمانا بگنی بل سوک بدرنگ پا دیز مکابانی دا اللہ پا دشمنانو کی فرعون ورطوی رزخو بل نگورم چی دا خودے بدترین انسانی پا زمک آغا بزائی ما او بدترین مخلوق چی آغا بدتی آغا ورطوی فرعون زمان استانے او بل بدترین انسان مشتا آغی ول آغا بسوگی اوی آغا حسد کون کے دے چی کینہ ساتی حسد کئی رونو حسد دیر خراب بیماری دا حسد مکوئی کینہ مکوئی اللہ منگ دی دنیا کے اصور از ملمانی زوبا بس دا زمان دا پلار جائی گیر ندے دا زمان کا باندی بلا خلق لال زمان نا اولان دیو سلسل روان دا من بمزوی او سو رزی دلتا پا دیو را خو اللہ مو دا سی ترجمانی دی دن سی او گرزی غرب ما آیات کریم اویلیو یا ایوہ الذین آمنو خپل غرز موضوع تر عالم داخل شی اے مومنانو اسلام کی کامل داخلی دلو سرا اللہ رب العالمین مارتا نام مطالب کی اے زما بندہ وخد مانزد مانزد تراشا اللہ فرمائی فسعو الى ذکر اللہ اللہ رب العالمین موتا توی میشد روجے راغلا روج انیسا موتا بورتحیلی بانین جوڑو موتا تا اللہ حکم کی زکاة ورکا موتا بحیلی بانین جوڑو
موتا تا الله رب العالمين وي سلي رحمي كوا موتا بحسد او كينا نكو موتا تا الله رب العالمين فرماي د مظلومانو تعاون کوي منغو تاسب د مظلومانو تعاون کو الله رب العالمين فرماي فساد مکوي منغ با فساد نکو اصلاح براولو الله رب العالمين منغو تاسب ته فرماي د یو بل سرا د رونو په شانتي ژوند تیروي منغ با د یو بل سرا دشمنانی نه پالو الله رب العالمين مونږ ته فرماي اي زما بندگانو ما یاد وي ډېر ډېر اذکر اللہ ذکرن کثیرا ربوی ما مہروا ما مہروا قیاما وقعودا اللہ وی کولاڑ ما یادوا وقعودا او کناست ما یادوا کپروت ما یادوا اروخ کی اللہ وی ما یادوا اللہ زما ڈیر بے غیرتی ذاتے حدیث پر ان ترمیزی شریف کے راغے اے غیرت مندو ہو رہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی دے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک میں فرمائی لی خبر رانا بل طرف تلاڑا خوزہ خیر دے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا صحابی وی زد علی سیب سرو ما اسور تر آغے علی سیب خپ پر اکاب کے خدا اسبان دے سور شلو علی صاحب چی سورے دوویل بسم اللہ کلا چی پا اسبان دے برابر شو علی صاحب ولی سبحان اللذی سخر لنا هذا وما کننا له مقرنین بے افرمائل الحمدلل سبحان اللہ سلاس اندرے کرتے بے اویل الحمدللہ سلاس اندرے کرتے بے اویل اللہ اکبر درے کرتے بے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک میں اخاندل سشو دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک خنداتا صحابی کرام دا صحابی ویزر عالم یا ابا ترابا پا اسبان دے کے ناستے ولی دے اخاندل ورتوی ما اغا عمل اکڑلو کم عمل چی ما اکو دغس عمل جناب رسول اللہ کڑیو نبی علیہ السلامی وزلی پا اس سور شو او دا الفاظ اول او بے اخاندل منگو ما تپوسکو علی سیبوی ما تپوسکو اللہ اید اللہ حبیبا سشی در تخندارا وستا وی ما دا محبوب مبارک دا جام نے مبارک غاخ لی دلیو پر ان باب تیر شدہ حدیث ترمیزی شریف کی ما دا علی رضی اللہ عنہ مبارک وی ما دا حضوری پاک علیہ السلام دا خلے مبارک دنن غاخ کل لی دلینو پخندا کی پدے ورز باندے میں اولی دلو زمان خبر بانے خوب پوئی گی گا نا ملنگ سڑے مگورے بیا سے پتہ لگی منا زلو سر وہ رہی خبرے بیا ایس پتہ لگی نا دا سبا نند منی سودا اوکی دا سبا پتہ لگی نا علی رضی اللہ تعالیٰ نوی ما عرضو کو سمیں اکڑا پختنا نا عرض میں اکو اللہ منگ کے عدب راولے اللہ منگ با عدب اگرزے واللہ العظیم چی چاکے عدب وی منگور تغیبان دعا غارو بی عدب انسان اللہ تا خوخ ندے اللہ رب العالمین تا با عدب انسان خوخ دے با عدب انسان علی رضی اللہ تعالیٰ نوی ما عرضو کو مورو پلار میں درن صدق شا ولید اخاندل ورتوی اے علی یاد حسنین پلارا زکم اخاندل زما رب العالمین تا چکلخ پل بندو سوال کی رب غفر لی زنوبی وہ ایسا زما آدم علیہ السلام پا عرفات کی قدم دی زما آدم علیہ السلام بابا میں سوئی ربنا ظلمنا انفسنا زما بابا مبارک میں ہوئی یا اللہ منگ ظلم کرے پزان باندے جنت پاتے شو منگا لگا سکا کرے دا
دنیا ته درا وستو ظلم مو پزان کړي دے پ نفس مو کړي دے یا رب العالمین کتمون ته بخنه اون کی کتمون ته بخنه نشتا بل د بخنه والا سوک زما رب ویم علی شیر خدا وی سرداری کونه نو فرمایل چې رب زما وی چې کله زما بند شروع شي د ذکر نه بعد د عبادت نه بعد کله یو بل سر لاس ملاووي سملاووي لاس ملاووي دا مصافحه عبادت معانقه عبادت معانقه عبادت غاړه ورکول یو بل نه جدا کېږي سلام دعا دا سلام څه شه دی دعا دا پختو کی درتویم یا الله ما اوباخا یا الله ما پختو خو درځی کنه ورنه لگ آسان الفاظ دی رب اغفر لی ذنوبی رب اغفر لی یا الله بخنو کی زما د گناهونو یا الله زمنګ د گناهونو و یا رب العالمین ما یلیق بشانه پرشتو ته فرمای اے پرشتو او ګوري زما بندتا دی ما ته وی چې الله مونږ وبخا زمون ګناهونه معاف کا نو زما د دې بندا په دې دعا الله وی ز پویما او زما دا بندم په دې پویږي چې د الله نما سوا بل سوګ د بخنه والا بل سوګ د بخنه والا ما سوا الله وی زمانا نو الله وی مزدا خپل بند او بخما زدا خپل بند سکما اے نو علی شیر خدا رضی الله تعالی نو وی دا غین بعد با ما دا دعا ډیر کولا علی شیر خدا می چې کله سحر مانزل را روان دی کله پنی زبان دی او لگے دو حسن ابن علی می ورترا اور سیدو پلار نه لا سونه چا پیر کړل خلق چا پیر دی علی شیر خدا خو حکمران وقت دے امیر المؤمنین دے نداوی چی بچیا تو وزیر اعظم شاہ نداوی چی بچیا تو زمان خلیفہ وقت دے زما علی شیر خدا میں سوئی اے عزیزان و اوری رب اغفر لی ذنوبی زما علی دا کلمہ وے یو زر حسن ابن خطبہ باندے منبر باندے خطبہ کی لگے دے علی شیر خدا رایا چھو حسن ابن علی پجڑا شو سترگن اخ کے روانی دی یو الفاظ وی رب اغفر لی ذنوبی صحابہ کرام حیران دی حسن ابن علی تم صحابہ رالل تابعین ورترالل ورتوی اے دا آقا مبارک نوسیا ولی دمر اگد دعا سر خطا کل جلل ندی بل لفظ نروڑے رب اغفر لی ذنوبی امداوے بل لفظ نروڑے ورتوی مامی پلار لی دلے پدی کلماتو باندے زما پلار مبارک پاخیری کلمات داو ما پلار تا گو گورنیز دیکو زما دا پلار شنڈی خوزے دلے مامی پلار تا گو کیوویل بابا جانا زما گران پلارا تو خو امداوے رب اغفر لی ذنوبی ما توی اے بچڑیا سوال دی دا سے ٹیم کیو کو زکا قبر کی مرا پاسے گما او ما تو پرشتی راشی زبا قبر کی دا کلمات اے ما رب اغفر لی ذنوبی زبا دا کلمات اے ما اے امت محمدیہ نن موتا نہ دعا ہے ردا نہ دو مانز پس دعا آشتا نہ سیبت ذکر پس دعا آشتا نہ تلاوت پس دعا آشتا نہ صدقی پس دعا آشتا زما علی شیر خدا با چی چا سر ملوشو سب اول رب اغفر لی ذنوبی رازم خپل واقعیتا داغی ابو سلم نمدے عبدالعصد دا محزوم قبلی سر تعلق دے دا عبدالعصد نامی دا خبر ہمیں کڑے ہو چاہاں برگریم خوشا لشی دے کلا چی ایمان روڑو سی روڑو ام حسیبو تم اے زنگلی والاو اے دا جامعہ محمدی اراکینو اے زمات رات را غلو ملمنو اے اس موجود اوریدن کو زمان بعد اوریدن کو غائبینو ٹولو اورائی
دا گمان مکوئے ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ چے مونگ با داخل شو جنت تا دا گمان مکوئے ولما یأتکم مثل الذین خلو من قبلکم چے نبوی راغلی منگو تاسی تا دمخکنو خلقو پشانتی تکالیف ورب پاوی سے تکالیف راغلی دی لگی رات بیان کا اللہ استاد شان نہ قربان اللہ استاد کلام نہ قربان یا رب استاد محبوب نہ قربان سخکلی تشریرات کی زما رب جل جلالہ زما رب سبحانہ وتعالی زما رب وی پاوی میں داسی تکلیفوں نہ راوستیو ایمان عزیزانو دیتا نوی چی پا موتا دی زر تکلیف نرازی رازی قسم آ قسم تکلیفو نرازی قسم آ قسم خو منگا دیر کمزوریو منگ انتہائی کمزوریو چی لگ سوکو سیبا بید بی دی مافی بیا پزان نپویگو دنیا پزان خبرو منگ دا تو روکڑو منگ دا تو روکڑو منگ سکڑی دی منگ سر چی اللہ سکڑی واللہ باللہ چی دا ٹول سرا کڑی اللہ لس چند نورم زمان اختیار کے ادا اللہ تور کو بیام حسم ندی اللہ سلو احسان کڑے رنو لوی نلوی احسان دانا دی موتا مسلمانان پیدا کرو ندا گمان مکوا نگوری عبدالعصد و بی بی او ابو سلمہ او ام سلمہ او سلم دائد زینام دا عزیزان و رئی حجرت کی مدینی منوری تزی چھر دزی مدینی منوری تزی عزیزانو لارک روان دی سار اوزی مکی والاو تپتو لگے دا مخامخ ابی جہل والار دے موتا خود کو را روانیو جماعت ترازو مدرسی ترازو حانقا تروانیو ایس مشکل نشتا سشکڑے دے ایسا منہ دیکھڑی شکر الحمدللہ زخو دو خدینا دمر خوش آلائیم او یرا پو خدی قسم چوز خود دیر زد خوش آلائیم واللہ دمر خوش آلائیم چیو خدی تا پتہ لگی دمر دا اللہ نرازیم چا اللہ ما تا گورا زخو دو خرور بش نشم بیلا ولی یا اللہ دا دمر لوی کار دیو کو اللہ دا خستا فضلو اللہ زد دی قابلیم زنگلی میری تا گورا ما سر بٹکسی نرات للا ویل تغلی دی قاتلان دی آل دا خلقونا خلق گاڑی اخلی دیزے گی اوزالی او کس ٹکسی راو سو زمان من دا دی جماعت نچ مخکینے زور جماعتو دا غی برا چت مو اچولو گل کاران لگیو او دل دیو چا گاڑ دز آگا سڑے ویشتو یو گرزولو گاڑی تین بوت دا خدا سی میرا وا نن الحمدللہ مدینہ تو یہ بکی مرگری رات پرون رابطہ بلو رس کردی دزمان نمبری بندی دی ازاری نمبری ما بندی کردی خلق نمبری خوری ما بند دکڑی مالی ورگا چھ سکی گی اللہ آگا اکڑ چھ دو خودینا دیر رازیم ربا تگواو ستا مصر دیر لوی احسانو الحمدللہ تانا دیر خوش آلیم اللہ ترازش اللہ اللہم صلی وسلم علی النبی الامین اگا زنگلین مدینہ طیبہ کی مسجد نبوی کی دی مدرسی فارق شدہ طلباء التناس دی دا زنگلیو زبد اللہ شکری سنگا دا ما بچو تا بیگام ویلی قسم دے زاغ خبرکم واللہ رنبے دا حدیث کور کیویم بے طالبانو تاویم دا خبری می بیگام بچو تا کری وستا سے تکم زبچو تاویم لگ برازی تند برازی یخنی برازی گاڑے بنائی ضرورت پیسی بنائی خو بچو تا سبا داغی وقتیم دا اللہ شکری ادا کرو چی ایمان خود را کردے دے بچو لدہ ترغیب ورکی رونو ابل عبدالعصد محزومی دے روان شد بڑی کی بچی سرا شپاڑا سو کالو دے شپاڑا سو میشتو بچے او دے شپاڑا سو نکم بچے او بی بی ور سرا دا ابی جہل دے والار دی عطبہ والار دے او مئی ابن خلف وی کم وقتی جلی و پدی وقتی و جلل دا گوری ورطوس خان اے چی دایو قتل دادا سی روان دے ابی جہل لعین ورطوی دا کسان کم خوا روان دی چا ورطویل دا حجرت کی علوی را واپس کی آواز کی اے دا عبدالعصد سرگنی وورئی دا عبدالعصد سرگنی وورئی خپل لورتی نواپس کی
اغوی لال خپل لوری تیرا واپس کرا ور توی زمان لور مبوزا کتا حجرت کے لارو شا امی سلم بن بوزی دابا پریدی بی بی تے مخراوالو اے بی بی سنگا دی خو خدا ور توی مبارک دشا چتا تا ازادی ملو شا او ما تدرات لو درسی دو دعا غوانا او چلاڑی ما مہی روا زستا اختیار نہ اوتلم لیکن کدل تا مڑ شما یا تا ال تا مڑشوی اے خاوندہ اخیرت کی ماہی روا ما زبتا نہی رو ما ابو سلم روان شو عبدالعصد محزومی روان شو اے عزیزان ورئی ما شمی غیقی دے دا پلار دا ابو الاسد دا عبدالاسد پلار گانا ایرال دا ما شم دا خاندان خلق رال الورتوی کتزیز لارو شا خدا بچے منگ مدینی تا پریدونا دا بچے منگ تراک بچے پلار پسی جاری اغتی نا دا پلار خاندان بوتل بی بی تی دا پلار خاندان بوتل دا خسر گنے والا زوی دا دا پلار خاندان بوتل عبدالعصد یوازی روان دے عزیزانو بی بی ور تا گوری اے خاوند الحمدللہ اے زماغران خاوند شکر دے چی دی اسماعیل علیہ السلام سنت مراجون دی کڑل دغسی اسماعیل زمزم کی پرے خودو حرم کی پرے خودو او اغتی نا چی تا لارو دی لارو پا سفر بانی شام پا طرف لارو ابراہیم علیہ السلام شکر دے چی دی دن دا پارا تام زو او خپل بچے لکا چی ابراہیم علیہ السلام خپل بی بی او خپل بچے شیرخوار پرے خودلو الحمدللہ شکر دے چی پا دی سنت معاملو کو یاد ساتے گوار گران دا دیرا گران دا کن دا جواب را گران دا کن دا گران دا دیرا گران دا موتا واللہ چی اوہو زماد بچی چی پسر در چی منگے مازلن را پاسون زبا بے با گورو سر منا عبدالعصد نامی دا دا ابو سلمان مسد عبدالعصد دے سے با او رسیدو چی لارو دلتا پا دے با دے تکلیف دے یو میش دے براو تلو یو لارو پاگی کی بناستو جڑل بھئی نو امیہ ابن خلف یو زلی پلار تیرے دو چی دا اولی دل بزدہ سے ناستا دا ونی لاندے و جاڑی ولی جاڑی وی استاسی دل آسا جاڑا من گناہ سکڑے وا ایمان تاسی زمان در ضرورن استے نشئی سبحان اللہ ایمان زمان در ضرورن استے نشئی کمان ٹوٹے ٹوٹے کئی بیابم زمان اری و زرد بدن آواز دلا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی فا افسوس پتا سی باندی جاڑم چی زوی مرانا واغستو خاون مرانا واغستو زم یوازی پری خودم نو آغت جڑا رالا ابی جہل ورطوی ولی جاڑی وی جڑا پا دی رازی چی زمان مرارا من طول سر جدا جدا کرو پیغمبر علیہ السلام خی و بدبختو تاس خودی پیغمبر راجم اکڑی سلوی خورزی تاس تا مسلسل دعوت درکو ستاسی پکسو کی بدا پیغمبر شپاو رزد جڑل اللہ ورطویلی و انزر عشیرت کل اقربین زما حبیبا خپل خاندان کورنا تبلیغ شروع کا دی زمانا ہویا رو تاسی تخو نبی علیہ السلام نباران کترے ابی جہل تا دو کون سردار دو سوا یو پنزوس کرتی راغلے دو سوا یو پنزوس کرتی تاسی خود دیو نبی علیہ السلام زارہ دردہ ولے امو خپا کرے زماخ کلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتاسی پا کم حال باندی او دردہ ولو ندے چلارو خپل کسانو تول لارشی او دا عبدالعصد محزومی
ترونو ته وای چې دا ماشوم ورکی دی خزل بس ماشوم فورته ملاو شو ماشوم چې ملاو شو ندی بیا ناستوا بچې دې خامخا پلار یې دی مور دا د تکلیف والا جن دی نور چې په دې واقعیا ما بیان کړو چې دا به وهله خبره ختمه دا غنه بیانوم صرف دا حصې بیانوم عبد الاسد محزومی ډیر تکلیف والا زندگی تیرولا یو زیلا او بل زیلا زما د محبوب امتیانو نو سر اعظم دې خبره ته الله فرمایي تاسو ګومان کوي چې موږ جنت ته داخليږو ولما یاتکم مثل الذین خلو من قبلکم او په موږ باندې باندې ناراضی هغه امتحانات چراغلی په مخکینو خلقو باندې سو مستهم البأساء کله بچ هغوی اونیول تکلیفونو هغه تکلیفونه به داسې وو چې په دوی باندې مالی او بدني راغلل وزلزلو وبجړه کولی شو حتی یقول الرسول تر دې چې دا وینا به هغوی او د هغې رسول په شریکه به ویله متا نصر الله خدای ستا امداد به کله راځي ونو کې اره شو په اور کې وسیزلی شو اصحاب الاخدود څوک وو عزیزانو موږ ته خو ویډیا اسلام ملو دی نو کله چې ام سلمہ سو شپې بعد خوب ولیدلو څه ولیدلو خوب ګوري سر راپاسی دا وای ما ته الله رب العالمین داسې مکان خودلو چې زما د خاوند نه زما مکان اعلی دی زه حیران یم ګوري ورته زحیران شما چې دمر اعلی مکان ما ته الله څنګه راکو جواب راته ملو شو چې داسې مکان زما د امت د صابرانو دی دا مکان به امت زما د هغې امتیانو د پاره چې څوک صبر کوي په تکلیفونو باندې ما ویل زما د خاوند لاندې مکان دی ورته وایي ستا د خاوند ورځې کمې وي په تکلیفونو باندې صبر کړو اے ام سلمہ ستا صبر ډیر دی دا مکان دستا دی ویلی دل په مکان باندې لیکل شو یو هاذا محمد الرسول الله خوب دی نصار خوب مخی مخی تکیگی عزیزانو لار ته وتلا بس ویلی یکی تنها روانه گما زم د مدینه منور په طرف باندې عزیزانو یکی تنها روان شوا یکی تنها شوا روان دا تنعیم مقام ته ورسیدلا و خدایا سنان دا زما محبوب سره خو ابو بکر دے فہیرا دے عبداللہ دے زما محبوب خدرے کسان دی و خدایا د سلمی مور یکی تنہا دا تنعیم ته ورسیدلا دل ته ولاړ دا کله مکی ته ګوري کله اسمان ته ګوري سترګو نه اوخه روان دي یا الہ العالمین زه خو واپس کور ته نظم یا الله زما رهبری وکا یا الله زما رهنمای وکا یا الله ما ورسوا یا الہ العالمین نور زمانا ما د دې مقام نا ورسوا دی په دې سوچ کې دا ناګهانا طلحہ بن عثمان راغے لا ایمان نہ دے راوڑے ایمانے رازے غیرت مندو لگ مود یا میدان بو زما لگ مود ادب میدان تہ بو زما کیو پنزمنٹ وا وختل خیر دے او خبر پورا وری طلحہ بن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں پہ نظر پرے وتو ور توئی کم خاروانئی اے د محزوم قبلی انگورے مخاروانای ما ورته ویلی زما مدینی منورې تا یا الله مونږ مدینی منورې ته بوزا ابل اورز یو چاره ته ویل مولانا صاحب درې میشتو ته دی راولو یو زه را ته خو د تا ملک نال وی درې میشتو راولو ما ویل پرېګ د خدای ولی وای نه ډیر قرضارې مې ورس لاړ مار ایس نه دیتلی مان مالدار اړو سوښت زما سره مال لار دے ما دا اللہ نہ رجو مگو دی خدای خپل مین راگ گام قربان ولا چ د بچی دی وینی ضرورت راگ دے مدرسے د بچی وینم تو اول شم انشاء اللہ عقیدہ دا زے گٹ گنم غنیمت گنم
ان شاء الله چې څوک د خپل تجارت په ګټه پوه شي نو هغه پکې نور مزل کوي او چې پوهیږي نه نو بیا خو د خاپیرک مثال دی زمونږه عزیزانو مینه غواړي ښه څه شی غواړي څه شی غواړي مینه غواړي صدقات هم مینه غواړي خیرات هم مینه غواړي سیبا حیا هغه څیز دی چې انسان کمال ته رسوي طلحه بن عثمان څه ورته وایي ورته وایي اے بی بی ما خو ایمان نه دی راوړی خو ته د یو صحابي بی بی هغه صحابي ملګری د جناب رسول الله دی او په هغه نبی کې یو صفت دی چې حیا ده هغې نبی ملګرو کې م حیا ده او د هغه نبی د امتیانو ښځو کې م حیا ده زما دی قسم وی پلا تو منا تو عزا باندے زستا مخت گورم نا د اخپڑے می دی اونیولو دا کانی زان سر والا لا د ستر حکم نہ دے راغلے دا کانی زان سر والا کمزے کی چستا ضرورت پیدا کیگی ما باندی کانے اغرزوا زستا مخت گورم نا زبتا تا اخ چوکو ما او اغی اخی نبت کزیگی کله چې ستا ضرورت پوره کیږي بیا کانې غرزوا بے بد اوچتو ما روانو مبدے عزیزانو چې کله په دې سفر روان دی کمزه ته اورسیدلو مسجد قبا په هغې کلی باندې نظر پرېوتو یا الله مونږ مسجد قبا ته بار بار ورولا ورته وی ا امی سلمہ اگر آغا مخا مخ کلے در تخکاری کنا وی آورا تخکار شلو ورتوی اے ام سلمہ دا کلے د پیغمبر دا عاشقانو کلے دے زدر نو واپس مکی تزما او تلاڑ شدی کلی تا ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ او چې کلمہ ندی دا سروان شو سو قدم باچا غزما د نظر نه پنا شو مادر دعا وکړي عزیزانو یاد ساتي د ارچا نزان ته دعا وغواړي غرق دے اغه سوک چې د دعا زی نشتا غرق دے اغه مولا چې د دعا زی نشتا غرق دے اغه کس چې د دعا زی نشتا غرق دے اغه بچي چې د دعا زی نشتا خدای دې زمونږ د دعا سے برقرار ساتي تاسو به ما ته دعا کوئ زه به تاسو ته دعا کوم ام سلمہ لاسونه برکړل یا الہ العالمینا چا تک ایمان ورکه امستا خو خدا خو یا الہ العالمین د طلحه بن عثمان یا الله زلپ ایمان یخکا عزیزانو طلحه بن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں آغا سڑے دیں چکل ایمان روڑلو دا آغا صحابی دے عزیزانو د ایمان نوڑان دے زان بالکل سپا سترا د ټولو خلقو نه جدا او لاندی لیدلو جړل یو په جڑا روان دے درباری نبوت تلاړو ورته وی اے دا الله حبیبا داس کې ناستو لاندی ګوري بر ګوري نا سرداری کونین میں وی دا اغا سڑے دے چت ایمان دروڑو زیرے راغے دا اغا حیاناک انسان دے چت دی نظر د جہالت پا وقت ناجائز لگی دلے ندے دا اغستر گی دی دا با اغستر گی وی چھ دا با جنت کی دا اغا چاسر ملاوی گی چھ دنیا کی خپل استر گی دا پردو خزو نسات لیوی غرز داد عزیزانو نظر خیل بساتو که نبساتو ساتو که نبساتو خجید و امدہ چھ ہر عمل کو سبا غوارو دعا تی نغوارو سبا تی نغوارو دا غینا بعد دعا بغوارو رب اغفر لی زنوبی یا اللہ مونتا بخنو کا زمون دو گناہ نو اللہ سوی زخپل بندہ مافکوم دی بخم دی ستاقیدہ دادا چې زما د رب نگن دی ما سوا بل سوک دو بخنی نشتا نو عزیزانو یو درخواست اغا دادے چې په عباداتو کی دیر تحقیق کوئی سوچ کوئی او حال چې الله درته تلاوت مو قدر کړه دا الله شکریا ادا کوي صدقه مو کله ور کوله دا الله شکریا ادا کوي کله حج ته زی عمرې ته زی دا الله شکریا ادا کوي خدای پاک په دې ډیر خوشاله کی و استعذن ربکم لئن شکرتم لازیدنکم خدای وای
چې څوک زما په نعمت شکر گزار شي زبه ورته زید کم او چې کله انسان ناشکر شي نو الله وی به ما سره عذاب شدید دی او چې دا خدای موږ نه ار سوال نو تپوست کولې شو نه شو کولې ها درو شریف اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد زمن غارونا حاجي فواد سده داس داغه نوسه بیمار ما تخبر نخ کاریگی فولاد کاکا داغی غالبا نوسه بیمارو خدای پاک ورته روغ صحت ور نصیب کی سوک بیماران چدل ته چټو نه رالیگی من بده زنه دعا ورته غوړ دا خدای دعا زید من مخ کیول چې دعا غیبانه قبلیگی نو یو درخواست می دیرو دا دعا الله سوک بیماران دی الله دې صحت نصیب کی ټولو امین او زما یو خصوصی دعا دی او دی خاص درویش ورور د پاره اړیر فقیر انسان دی الله ورتا ډیر د عزت ژوند ورکړي خو هغه یو مسله کې اقدام کوي او دغه سي خلق دی الله رب العالمین زم په معاشره باندې حکمرانان او زمونږ د فیصلو والا دغه سي خلق وګرځي نو زمونږ منبر باندې نامه نه غستل کیږي خو هغه ته د زړه نه دعا بغواړي را سره ما ته انتهایی ګران دی او پاغه مرګری رور کې مې یو صفت داده خدای دی ما عبد المتین ناچیز کی بار بار راولی خدای دی من کې د داد جڑا صفت راولی چې کله د دین خبر اورو او جڑا راشي کله الله نه غواړو او جڑا راشي نو خصوصی دعا به زما غیر اور ته غواړي چې الله رب العزت د عزت او د خوشالۍ فیصله فرمایي او رب العالمین دی زمنګ ټول حکمرانان عادلان او د انصاف نه ډک وګرځي ورونو زدی منبر نه به هر داسې اواز اوچتېږي چې په هغه کې خیر کثیر وي موږ زوکه زما تعلق داسې دی چې زه یو صوفي ملا ملنګ ملایم بې پلار او بې قوم او بې کلي او بې پټي او بې ایس مې منیشته بس یو رب مو دی الحمدلله که ما سره څوک مینه کوي دا تمه کوي چې مولوي صاحب به سبا زما راځي او یا به ما ته ولاړ یم دا تمه مه کوئ زه داسې یمه چې لیونی یم برابر نه یم مانه بدا تم نه کوي چې مولوی صاحب ما ترا نه غي بس په دې باندې خپه کیږي والله زړه مې کیږي چې هر چیر تلال شو خو رسېدې نه شو ځکه یکی تنهایو او دا کشتی الله را نصیب کړي الحمدلله خدای مو دې دغه خدمات قبول منظور او فرمایي درود شریف اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلی علی درود شریف بیا وی اللهم صل علی محمد و علی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اله العالمين خدایا مونږه ناچیزی او گنہگاریو سټوټه پټه خبرې موکړي الله د مور مبارکه چې دا ورس ان شاء الله واقعا هم بیان کړم لګ ان شاء الله به بده توکم په اخر کې ان شاء الله چې د صبر بدله کې الله خپل بندګانو لا صبر کوي اب ان شاء الله در طبيع یعنی دنیا کې ښه اخرت په خو مکان لیدلو دنیا کې ورته صبر کوي ان شاء الله بر روانه جمعه ته کجوندو او الله صحت راکو الله جل جلاله عمر راکو زکه ارشد الله په اختیار کې دي زما خو سقیده دا جوړ چې خدای کدي پوره پوره ملارشم اس پته لګینا یا الله د موږ د ټولو کامل ایمان نصیب کی د قبر د عذاب نه مو ساتي الله موږ ته د خولي پیغمبر خولي مین را نصیب کی الله موږ ته د محبوب اتباع را نصیب کی او یا رب ما د خپل ورور الله تا ته سپارلې ربا زما د دې ورور مخ ته تشا زما د دې ورور الله فیصلو ته تشربا الله تو ورته داسې د عزت فیصلو ک الله خدای چې څنګه دا غزړه غواړي الله تو ورته غو فیصله د عزت وګرځوا الله کریمه د دې مدرسې دا څومره راغلي ملمانه چې دی الله د دې ټولو سم سره شرعي حاجتونه پوره ک یا الله زمونږ د ناچیزم حاجتونه دي تاته علم دی الله نخکار کو الله چې سړي تاته علم دی کنه زمونږ رب الله خو دعا غواړو دي خلقونا چې دي مونږ ته دعا غواړي الله زمونږ ټول حاجتونه د خپل خزانو نه پوره کا د مدرسې ضرورتي تاته الله علم دی په کوم حالات کې دا هم تاته علم دی الله خدایا او مونږ روان په کوم ځای کې دا سم تاته علم دی الله بس خدایا زمونږ او زمونږ د ټولو ملګرو د عزت فیصله او فرمایا الله چا دې مدرسې ته زکات ورکړو یای ورکی چا صدقی ورکړی وی یای ورکی الہ العالمین چا ارادی مخکی کړی وی چا اوس ارادی دی الله د دې ټولو نه زما اراده وړاندې قبول کا خدایا زستا بندیم الله مال توفیق را کا خدایا ما تسلم مالدار کا زما زړه غنی کا الله زما زړه
د خلقو دربار ته الله د سوال پنیت مور ولا الله ما ته زړه کې دا اراده مرا ولا الله خدای ارچا سرمو د خپل رضا د پاره ملو کا او سوال درته کوم ګوره چې چالم زه درتللم صرف د خدای رضا به مغرض وي ګوره یا بستا د پاره بیماری تپوس بوي یا به دعا بوي نور ګوره دا سوچ مکه وي چې ګنه دا زګا سره د زکات مېش کې به زمونږ سمب بڑې موالی اوسه به در په در اوسه پوری د نیم ګرځولې به مې مګرځوا الله خدایا ته خو ډېر غیرتی کنا زما قیده دا رب چې ته ډېر خوشاله کې چې بندا د مخلوق نه ځان بے پروا کی الله ته په ډېر خوشاله کې زمونږ زړه کې الله خپل مینه راولا د آقا مینه راولا زمونږ بچیم په دې مینه خیسته کا زمونږ بچون هم الله د زړونو خواهشات ختم کا چې د نورو ښځو په شان دي زمونږ خزی مونږ نه دا شیزونه غواړي او زمونږ وس نه وي زمونږ بچی زمونږ لورګانې الله د دې خواهشاتو نه زړونه مالداره کا دا خواهشات زړونه ختم کا خپله مینه ورکا د آقا مینه ورکا الله زمونږ طالبانم د سنت تابعدار وګرځوا خدای د دې مدرسې د سربندی را روانه ده الله د دې مدرسې د پاره مونږ اراده کړې وه چې مونږ به ان شاء الله د سربندی په چی پرورې کوو خو د طالبانو کتابونه پاتې دي نو مونږه د سربندی ګیره پرورې ته وړاندې کړه ان شاء الله نو که ما په ګیره پرورې چاته ټیم ورکړی نو هغه دې خپل ټیم واپس کی ګیره پرورې باندې به ان شاء الله زمونږ د مدرسې د سربندی وي ان شاء الله العزیز سار نه به وي غالبا د افتی ورځ به راځي ان شاء الله او د بخاری شریف ختم به وي پکې ان شاء الله او تقریبا ست طلبای کرامو ټوټه پوټه موږ له خدمت کړي یا به پته لګی نه که الله یې قبول کړي نو دا ډیر دي او که قبول نشي نو اسم نه دي نو ستاسې په دې صدقاتو باندې ستاسې دې لنګر په پیسو باندې تقریبا څه 53 یا 56 داسې طلبا تقریبا هغه حافظان او دارنګ چې کوم دی د تجوید والا برابر شو فارغان هغوی له به انشاءالله پټکي تړو د الله په فضل و کرم سره او دویم به انشاءالله زمونږ د مدرسې عدد خو درته معلوم دی نه موږ له دیګونه رالیږې الله مو خوشحاله کا چې ګنې دیګونه پخو موږ دیګون نشو رسولی بس ټول راشئ دعا به وغواړو استاسې دا لاره او زما د فقیر به دا لاره نو عزیزانو الله مو د تعلق د خپل رضا وګرځئ که چا در نه په دې نیت پیسې غوښتلې چې مولوي صاحب به د سربندکه پروس کالم دا چاندې شوې چې مولوي صاحب دیګونه پخی او موږ به نه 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 رڼو که خپله مې وسو پټکې به ورته والم که نه طالب نه به 500 روپۍ والو چې د پټکې ورته والم بس مونږ نه هغه شوشاګانې کوو که داسې کوم عالم را سره راتلو را به شي که نه د بخاري شریف ختم به انشاءالله خپله کوو انشاء الله العزیز او تاسو ته به داسې اوسو ماته ګورې خبرې وکړو او دعا به ورباندې کړو خوښه مو ده که نه دا مو خوښه ده خا اله العالمینا زمونږ را روانه دستربندی نور دینی مدارسو کې دستربندی نه دي الله خوشحالۍ سره راولي خوشحالۍ سره وکړي خدای زمونږ او د دې ټولو ملګرو الله د دې دستربندی نه وړاندې وړاندې دا قرضې ټولې الله ختم کړي خدایا د خپل فضل خزانو نه ختم کړي الله مونږ چاته مو محتاج کړي او بعض کارونه ما خو زړه دا زمونږ دارالحدیث کې لاندې دارالحدیث زمونږ نشته مدرسه کې نو دارالحدیث ته مو اراده کړې ده ان شاء الله الله نه بغواړو موږ مخکې جمعه باندې رشته د ډګې و اعلان کړو چې ډګې و جوړو ویلې مو کنه ویلې زما یو درویش او زما یو فقیر ور هغه ما ته موبایل کول مولوي صاحب که زما مانی په دې جمعه باندې به بره ډېر بو جوړ شي او د درې دا پلشتکی ډګې والی سلور والی ما ابل اور سلور دی گئی راوڑی الحمدللہ برچت باندی مو خیدلی دی او پی اپونے تسرا خطک رس پاتی دی انشاءاللہ نو دی گئی کار ختم شو انشاءاللہ دولوی الحمدللہ دو خو مرگرو مشورا دا پسر چشمو باندی دا منگ تڑیر قبول دا دویم زمانگ دی مدرسی معاونین دی زمانگ غمی جی سب ایوب جی سب دا غوی مشر خور وا اغی ابل اور اس دنیا نا تشریف آوری کرے وا من دعا کرے ما بیم ورت دعا غاری اللہ جل جلالہ دی زکہ مدرسی ادا سے خادمان دے اکثر مال قرض را کئی زم بیسی پکار دی لک پکار دی 50,000 پکار دی نو کہ بچی دی او کاوی دی انکار نہ کئی نو اللہ دی دا قرضو بدلے کی ورت اس داغی خور اعلیٰ درجی نصیب کی او پلار بیمار دے اللہ دے تروخ صحت ور نصیب کی نور سمر بیماران دی پدی حاضر جمع کی اللہ زمون دے ٹولو بیماران روخ صحت نصیب کی قرضاران دے قرضن اخلاص کی او اللہ زمون دے یو بل سر تعلق دے خپل رضا دے پار نصیب کی او اللہ زما صدا سے او کار دے دعا او خصوصی او غاڑی اللہ زما دا مسئلہ پا خپل فضل باندے اللہ ماتا خدایا پا خپل رحم و کرم باندے حل کے اللہ خدایا مخلوق تم مو درو الله بس تا علم دے ربا
زمان پدی کی جسر کاوٹی دار کاوٹو نا ختم کا آخر وقت